ټول لاول خو دا ویم چې را په اسلامي ملک کې په داسې ملک کې چې تر تال دا روزه راشي په کار دي چالته مونږه خلکو له پیکیجز ورکو ارزاني راولو د بد قسمتۍ نه زمونږه حکومت نن د سسته بازار په نوم چې کوم بازار لګولی دی هغه ستاسو د وړاندې دی نه خلکو ته پکې سر ریلیف شته صرف ګاډۍ د روډ ناخواګړې کله چې مونږ د ډي سي اف سره میټنګ کوو هغه وایي چې صرف زه خو ټریفک کولوم په دې وجه باندې ما ګاډۍ هلته بولی دي نو دې مطلب ده چې دا سسته بازار نه دی خو د روډ د ټریفک کولولو دپاره د ګاډو یو جدا ځای رخ کړی سسته بازار کې خو مطلب دا دی چې هر هلته تا ته ریلیف میلو شي ارزان شی میلو شي هغه ګاډۍ والا چې د بازار نه دوخو کو هغه نه هلته ارزانه سودا ورکوي نه هلته سوکي د سهار نه والا د ماسپخین پورې هغه ویران پروت دي د هغې نه بعد لږ ډېر خلک راشي ګاډو والا راشي هغه خپله سودا هم په هغه ریټ باندې خرڅوي نو دا د حکومت د عوامو سره یو دوکه ده نه سسته بازار شته نه ارزانی شته نه څه پیکیج شته بیا تاسو وګورئ چې دې ملک کې نورې کمی تبیان روانې دي کم د سیاسي انتقامونه چې روان دي دا هم باعث شرم خبره ده په کار نه داسې سیاست په دې ملک چې کیږي سبا به انشاءالله دونه یې مونږ به یو بیا به مونږ په کار ده چې یاره دومره زور کوي چې بیا برداشت کولی شي له دې جواب به انشاءالله مونږ ورکوو دا به ګورو نن چې به بی آر ټی کې کوم کرپشن شوی دی له دې به مونږ تپوس کوو نن چې په دوی چې کوم د بلین ټریز پروګرامو پای کې کوم کرپشن شوی دی دا به مونږ په غلا رکینو ان شاء الله دا به مونږ له دوی د وزیر اعلی له دوی د منسٹرانو د جیبون نه راوباسو دا به دوی ته مونږ خایو او دا د اختر نه بعد چې زمونږ کوم قائد نواز شریف صاحب مونږ له کوم کال لا کړی ان شاء الله مونږ به عمران خان صاحب ته د درنی چلو مو خایو د احتجاج چل به مو خایو خو زمونږ پارټي زمونږ مشران دا نه خوښوي دا ملک زمونږ دی دا مونږ رخ کړی زمونږ پارټۍ رخ کړی مونږ غواړو چې دا ملک ته ترقی وکړي د نن نه څو ورځې مخکې تاسو میډیا وګورئ وی چې په کراچۍ کې په دریاب کې تیل لوتل او د ملک د عوامو په اربا روپۍ په هغې باندې ولګېدې ریزلټ یې سو هیڅ نشته دا قوم په بعضې په دې خبرو په دې باندې دوکه کوي کله د پینډۍ هغه دغه راولي شیطان هغه ته وایي چې دا ما ټرین دې سکو ریل مې دې سکو په ریکارډ باندې هیڅ نشته پی آی په فایده کې ده کم نه په پی آی کې څوک سفر نه کوي او دوی په فایده کې ده پی آی چاله سور کوي داسې قسمه ډېرې خبرې دي چې هغه په دې ملک ډېرې په خطرناک شکل اختیاري او زما خیال دی چې اوس خو مونږ دا اورو چې زمونږ کوم اے ټی ایم دغه دي هغه هم په خطر کې دي هغه هم دو ورکوي آی ایم ایف والله په قرضه کې نو دا خبرې چې دي دا به انشاءالله مونږ د اختر نه بعد په کوم زمونږ احتجاج چې زمونږ مشر را کړی د کال پای کې به دونه حکومت نه تپوس کوو چې ولې عوامو ته تاسو سره دومره مینه کړې وه دومره ووټ یې در کړو عوامو ته د هغې سیلوس دا میلاویږي چې ډالر وختو د 100 نن په مارکیټ کې 151 روپۍ ډالر دی په دا ډالر ختل مطلب په هر سمانې اثر پرې باسل لی کو پیټرول لی کو نور څه دي کو بازار کې ګاډۍ اخلو کو بل څه اخلو دا هر څه ډالر سره تعلق ساتي نو چونکې ډالر ګران شو نو زمونږ ژوند بدل دي تیرول ګران شي بله غټه خبره چې زمونږ اسمبلی حال ته تاسو ګورئ چېرته ما د پاکستان په ریکارډ کې دانو کتلی په اسمبلی کې به ډېر ښه سوشل او ښه سوبر خلک راغلو نن د پی ټی آی د وجې نه په اسمبلی کې په ډیکسونو باندې ممبران خیجي او یو بل وهي شعرونه کوي دا زمونږ د پاکستان د اسمبلی تذلیل دی دا زمونږ بیزتی ده د ټول عوامو بیزتی ده زما یو نمائنده ځي او په ډیسکونو باندې خیجي دا ما د بازار نه چرته ولو پر نه لیږلی ما ښه سنجیده ما خو ویل چې دا به یو ښه تکړه خلک یي هغوله مې وټ ورکړی هغه باشعوره خلک یې ولیږلی او هغه خلک نن د اسمبلی سره دا حل کوي بیا زما یو منسٹر راځي او په ډاکټر باندې گزار کوي ډېره د شرم خبره ده ځکه چې ډاکټر د دې معاشرې یو داسې فرد دی چې هغه شپې ته نه ګوري روژه ماتې ته نه ګوري وینې ته نه ګوري خوږ ته نه ګوري د دې عوامو خدمت کوي او هغه موږ نه بخو خپل په منسٹری په نشه کې یو او موږ له دې بھرپور مزمت کوو د ډاکټرانو سره شانه به شانه ولاړ یو او له دې خبرې هم غندنه کوو چې کوم انتقامي کاروایانې دوی شروع کړي دي دا دې فوري طور بند کړی شي ځکه چې نه ټیکهدار غل کوي چې کله بیل اخلي د ایکسین د ایچ ڈی او د سب انجینیر د ټولو بې دسخه دي چې هغو غلا نه کوي نو ټیکهدار سمجھ آله چې غلا به وکړي کوپر اس کې غلا کړي نو بیا به ایکسین انجینیر پراجیکټ منیجر هغو به کړي لاول د هغو له سزا ورکړی شي زمونږ دا ټیکهداران وړنه دي بیا وروسته بالکل سزا ورشي مونږ دا نه وایو چې یو سړی کې غلای عادي نه ښکاره کیږي خو کم از کم په دې ملک کې یو اشتیاق یا د امیر مقام جو ټیکهدار نه و نور هم پسونو دي له دوی خپل وزیر اعلی صاحب ټیکهدار دی نن دې هغه رونه سي د بی آر ټی کې چې کمې غلاګانې کیږي هغه ولې پټې دي د ملم جبې روډ سکینډل ولې تر اوسه پورې پټ دی د ملم جبې کې کم دغه چې دي دا چیر لفټ دا چا په ټیکه اغستې دي دا خبرې ولې مخې ته نه راځي په کار ده چې دوی ډېر زیات وي چې مونږ احتساب کوو مونږ دا چل کوو نو لاول د خپل نه شروع کی مونږ به وګورو چې یاره واقعي خان صاحب په ټیک روان دی خو د خان صاحب نه انشاءالله لار خطا ده
نور به دا هغه دا کښتۍ چې دا ډوبېدو طرف ته روانه ده، تاسو به د اختر نه بعد انشاءالله وینئ.